یو ستونزه چې ډیری کورنۍ او ډیری میندې او کله ناکله پلرونه هم شکایت ترې کوي، هغه دا ده چې دوی وایي چې استاد د موږ بچي په خپل معلم یا په وړکتون یا په ښوونځي سره عادت شوي دي ډېر، یا په یو ډول موږ دې ته وابستګي وایي، یعنی یو ډول ماشوم له خپل ښوونکي سره تړاو پیدا کوي، په اصطلاح په دغه عامه اصطلاح په خپله معلمه مینېږي یا په خپل ښوونځي مینېږي، او مور سره پلار سره او خپل کور سره غونه تړاو او علاقه او لیوالتیا نه ښیي نظر هغه لیوالتیا ته چې له یو ښوونکي سره یا له یو چا سره لري. په دغه برخه کې زه ځینې مسایلو ته غواړم اشاره وکړم، هغه دا چې دا څو علته لري. زه په دې باور یم که کورنۍ په ځانګړي ډول مور پلار د کور ژوند ماشوم ته راحته کړي، د کور ژوند ماشوم ته خوښ کړي، د کور ژوند ماشوم ته خوشاینده کړي، زه په دې باور لرم چې دا ستونزه به ډېر زر حل سي، ډېر په راحتۍ به حل سي. دا یو. بله مسله چې ډېره مهمه ده هغه دا ده چې ماشومان ځینې دروني اړتیاوې لري، ځینې خودي ضرورتونه لري، یعنی په ټوله کې ځینې محرومیتونه، ځینې کموالي، ځینې کمبوتونه د دې لامل ګرځي چې ماشوم په خپل ښوونکي وابسته سي یا له هغه سره ډېر تړاو پیدا کړي. اوس کېدای سي دوستان ووایي چې موږ خو د خپلو ماشومانو اړتیاوې پوره کوو، ضرور دا نه ده چې موږ خپلو ماشومانو ته بایک واخلو، بوټونه واخلو او دا نور مسایل، دا خو هم ضرور دي، اما تر څنګ یې مینه، تشویق، احترام او ده ته وخت نا وخت هغه ضرورت، هغه ازادي چې دی ورته لري هغه ورکوو. ډېر ځله دغه ښوونکي ورکوي، مثلا د سره ښوونکی مینه کوي، د سره ښوونکی ده ته ښوونکی احترام کوي، نو نظر په هغو اړتیاوو چې دی له اروایي اړخه لري دی ښوونکي ته په وابستګۍ اړ باسي. بله مسله دا ده چې ډیری ماشومان چې وابسته کېږي په ښوونکو یې، ډیری هغه ماشومان چې په ښوونکو سره یې تړاو پیدا کوي هغوی ته په کورنیو کې کمه توجه کېږي، هغوی ته په کورنیو کې کمه پاملرنه کېږي، او په ښوونځیو کې چې ښه پاملرنه ورته وسي لږ ډېره پاملرنه ورته وسي، یا لا اقل د اړتیا وړ پاملرنه ورته وسي هغه کومک ورسره کوی سي، مرسته ورسره کوی سي. هغه شاګردان چې له عاطفي اړخه ستونزې لري، له عاطفي اړخه مسلې لري، یا د دوی په عاطفي اړتیاوو کې، د دوی په عاطفي روابطو کې افراط و تفریط کېږي، دا هم د دې لامل ګرځي چې په ښوونکي وابسته سي. یعنی دلته کوی سو دا هم وایو چې ډیری ښوونکي ملامت دي چې دوی سره رابطې اړیکه تر هغې کچې پورې ساتي چې دوی په ځان پورې وابسته کړي. بله مسله چې زما په نظر مهمه ده هغه له ځینو شیانو نه یا له ځینو اړتیاوو نه یا له ځینو مسایلو نه د ماشوم محرومه کول دي. زه په دې باور لرم که ماشومان له ځینو مسایلو نه که محرومه نه کړو دوی کوی سي چې په والدینو سره ښه اړیکه یا رابطه ولري، نظر دې ته چې په خپل ښوونکي پورې وابسته سي. بله مسله چې زما په نظر ډېره مهمه ده هغه د پلرونو او میندو ترمنځ متاسفانه نامناسب اړیکې یا روابط دي. دغه اړیکې چې کله بچان د موږ ګوري یو ډول له مور و پلار نه زړه توري کېږي. بله مسله یو ډول عجلتوب ده، ډیری میندې او پلرونه چې کله دغسې یو وضعیت ویني ډېر عجله کوي، ګړندي ډول باندې برخورد کوي، دا بیا د دې لامل ګرځي چې ماشومان نور هم په ښوونکو باندې وابسته سي. بله مسله دا ده چې موږ خپله کور او کورنۍ یو سالم محیط نه ده ګرځولی د ماشوم لپاره، موږ دی مستقل نه ده روزلی، دی موږ آزاد نه ده روزلی، ده ته د موږ د ده اړتیاوې نه دي پوره کړي، او د دغه کمبوتونه، دغه کموالي یا دغه محرومیتونه دی دې ته هڅوي چې دی په خپل معلم یا په خپل ښوونکي وابسته سي. بله مسله چې ډېره مهمه ده هغه د مهر، محبت، احترام او توجه مسله ده، چې بیا هم غواړم یادونه ورته وکړم. زه په دې باور یم که دغه مسله ټول رعایت سي د موږ ماشوم له ښوونکي سره په تړاو یا وابستګۍ نه راوځي، خو که احیانا دغو مسایلو هم مرسته ونه کړه زه په دې باور یم چې تاسې روانشناس ته ضرورت لري، ضرور باید له ارواپوه نه په دغه برخه کې مرسته او کومک